For the latest update, press the subscribe button and hit the bell icon. Assalamu alaikum. Asmanum Dr. Sirajuddin Bareshte. Mahpal basic graduation MBBS or the way the Karachi Founder Medical University. داغے بعد ما پوسٹ گریجویشن ایف سی پی ایس دا شیخ زاید ہاسپٹل لاہور سره کړی دی اور ور سره ما ایم آر سی پی دا رائل کالج آف لنڈن سره کړی دی په میڈیسن کی اور دا وقت سے پکوٹی شار کی په گورنمنٹ ہاسپٹل سول ہاسپٹل کی ایز اے کنسلٹنٹ فزیشین کار کوم اور پر سیکنڈ ٹائم کی پرائیویٹ کلینک پر ضیاء الدین ہاسپٹل آؤٹ ریچ سینٹر کی ایز اے کنسلٹنٹ فزیشین کار کوم شوګر چې کومه ناجوړي ده په پښتو کې د دې دوه قسمې یو شوګر راغی چې په کوشنیانو کې هی او هغه ته د انسولین ضرورت دی دویم د شوګر قسم هغه دی چې په هغه کې عموما په غټ عمر کې کیږي مګر هغه خاص عمر نه دی د 50 کال مخ کې چې پر سو عمر کې راشي هغه کې به داسې چې اکثر خلکو ته په دواو کې مادي علاج کیږي او د انسولین ضرورت په اول مراحل کې نه دی بعد کی پد انسولین ضرورت پیشی جی کچھ ڈائبٹیز اور توائی ددی بیسیکلی عموماً سبا ڈیر زیاد پریویلنس تھی پکوٹ شار کی اور ڈیر خلق د شوگر دنا جوڑی سر تھی پدے کی عموماً ڈیر خلق و تخبل دنا جوڑی پت ہی اور ڈیر خلق دسی چی شوگر نہ جڑی اور دی طرح پت نہیں تو شوگر دنا جوڑی دو قسم راضی عموماً چی پیو کی د انسولین ضرورت تھی یعنی استنی بلا گئی پدابل کی بیر انسولین ضرورت نہیں یعنی پدواؤں میں نہیں علاج کیجی نو عام عوام تا دی معلومات حاصل ونگ دیر ضروری دی او پر وقت دی علاج کا ونگ دیر ضروری دی ولی چی شوگر وقت منی کنٹرول نسی یا لاپرواہی اور سروسی بعد کی دی سرا د گردے پہلو تو د نظر دتلو د فالج د زړه د دورو او پپشو کی دس زخم جوڑا ونگ یا پا بدن کی دس زخم جوڑا دا چاگا پاسان مانی جوڑی جن یا ہیلنگ ضرور نہیں کیجی ایمرجنسی سرجریز به وخت راسی چې داسې چې د چا مشبوتې پریږو د چا پښې یا د چا لاس پاتې نو د هغه وخت اپاجبن سره ضروری دی چې انسان بر وخت خپل علاج وکړي او خپل تشخیص د شوګر په سپیشلیست ډاکټر باندې وکړي د شوګر چې دی دا بیسیکلی مشورته ملټی فیکټوریل ډیزیز دی په دې کې څه خاص وجوهات نه مگر سنی دسی وجوہات تھی چی آغا سر دا شوگر لاحق ہونے خطرے زیادی سی مثال کی طور پر دسی خلق چی سیڈیٹری لائف سٹائل یعنی کار او حرکت یا ورزش زندگی کی نہیں او وزن ور سر زیادی جی یا داغا سر دسی ڈائٹ سی چی داغا سر چی دی دا باڈی کم فیٹ سی زیاد سی چی آغا سر بیدائی وقت کی انسولین خوب بدن کی مگر داغا انسولین بیدہ تکار نور کی انسولین رزیسٹنس سی نو ځینې وجوهات معلومی او عموما 70-80% دسی چې د انسولین د ډایبټیز سو وجه معلوم نه چې د ډایبټیز انسان ته ولیکي چې ټایفاید چې پښتو کې مختلف د سومن یادی چې په نامو من یادی چې سو کوته وای لوې ته با سو کوته مبارکي ته با سو کوته دا ډو ته با بیسیکلی ٹائیفائڈ فیور انٹیرک فیور چور تھوائی دا وقت دیر زیاد کامن دیش بش پا سوسائٹی کی خاص طور پر پا پاکستانی پاپولیشن کی دا وقت دیر زیاد ایمرجنس تھی انسیڈنس تھی دا ٹائیفائڈ دیر وقت منی علاج کا منگ دیر ضروری چی وقت منی علاج نو سی نو دا دیسا دا کیوں میں غٹ کلمی چی دا دی کی فرپوریشن یعنی چاودلو دسا پیشدل ایسی او د ډیر خلکو غو د ټایفایډ د جراثیم سره جګر کې کمزوري یا د ټایفایډ د سره اعصاب ته تکلیف پېښیږي د ټایفایډ علاوه داسې شي په دې کې ډيري چې کبي ضروري علامې دي هغه ودايه چې ډیره تیزه تبي او د تبه ورس پر زیاتې شي د دغه سره ډیر خلکو ته ډیر چې هغه دستي او ډیر خلکو ته سره خبزي او درې علامې دایي چې د ټایفایډ د تبي سره انسان بدن درد هم کوي او سر زیات درد کوي چې د سر درد د ټایفایډ د تبي یو ضروری علامه ده نو ډیر خلک مشله دلته په کلینکس کې راځي چې ډاکټر صاحب زما ټایفایډ دی ما ټیسټ کړو زما ټایفایډ دی د ټایفایډ د ناجوړي د پاره چې کوم ټیسټونه دا وخت زموږ په شار کې کیږي لکه ټایفیډوټ ورته وایي یا ویډال ورته وایي نو د دې سره اهمیت دا وخت نشته
نور شارو کی یعنی په ډیولپډ کنټریز کی یا زمش د کوم ډیولپ شارونه په پاکستان کې دي د دې ټیسټونه اوس اکثرا ډاکټرز نه پر د سکی د دې لپاره شټس د دې انسان بلډ کلچر وکي په بلډ کلچر کې د دې جراثیم په شی طریقه راځي او پر وخت د دې علاج کولای شو. یخ موسم دی زمش په شار کې نو د چست انفیکشنز پیشنټان ډیر زیات دي. د چست انفیکشن عموما داسې چې سیزنل فلو هی دا عموما چې وایرلی نو د دې لپاره څه انټیبایوټکس نه دي پکار چې انسان یې وخوري او په ډایټری کې په خوراک کې چې دی بهي چې داسې شیان ونه خوري چې د هغه سره زموږ غاړې خرابېږي لکه کولډ ډرنکس و آیس کریم سو یخ شیان شو تروه شیان شو اور احتیاط کې یخ موسم دی د باندې چې وځي یو خلی یو مفلر یو داسې شی دی استعمالی او عموما چې دی پلوشن ډیر زیات دی د ماسک استعمال ډیر ضروری دی شار کې زکام ډیر زیات دی نو د دې لپاره ماسک استعمالوم د احتیاطن لپاره ډیر ښه دی او ډیر خلک داسې چې لکه مثال کې تور پر چې داسې ناجوړی نو سره ای لکه شوګر یا بلډ پریشر یا زړه کمزوري یا ګردی کمزوري یا مخ کی ټیبی ورته سیوی یا سیلنډی بیماری یا پیپړی ور سره خرابي د خلکو د پاره او په ار کال کې په نومبر میاشت کې یا اکتوبر میاشت کې د خلکو ته ویکسینیشن د فلو ویکسینیشن او د 15 کال بعد د نمونیا ویکسینیشن ډیر ضروری دی. یخ موسم د زمش په شار کې نو د چست انفیکشنز پیشنټان ډیر زیات دي. د چست انفیکشن عموما داسې چې سیزنل فلو هی دا عموما چې وایرلی نو د دې لپاره څه انټیبایوټکس نه دي پکار چې انسان یې وخوري او په ډایټری کې په خوراک کې چې دی بهي چې داسې شیان ونه خوري چې د هغه سره زموږ غاړې خرابېږي لکه کولډ ډرنکس و آیس کریم سو یخ شیان شو تروه شیان شو اور احتیاط کې یخ موسم دی د باندې چې وځي یو خلی یو مفلر یو داسې شی دی استعمالی او عموما چې دی پلوشن ډیر زیات دی د ماسک استعمال ډیر ضروری دی شار کې زکام ډیر زیات دی نو د دې لپاره ماسک استعمالوم د احتیاطن لپاره ډیر ښه دی او ډیر خلک داسې چې لکه مثال کې تور پر چې داسې ناجوړی نو سره ای لکه شوګر یا بلډ پریشر یا زړه کمزوري یا ګردی کمزوري یا مخ کی ټیبی ورته سیوی یا سیلنډی بیماری یا پیپړی ور سره خرابي د خلکو د پاره او په ار کال کې په نومبر میاشت کې یا اکتوبر میاشت کې د خلکو ته ویکسینیشن د فلو ویکسینیشن او د 15 کال بعد د نمونیا ویکسینیشن ډیر ضروری دی.